Assalamu alaikum dear students. उम्मीद है چې تاسو بخیر. نن زمونږ لیکچر نمبر 11 دی او دا د ایسډ کنسپټس موږ ډیسکس کړیو چې کنسپټ اف ایسډ اینڈ بیسز دا غینه مخکې موږ دا ډیسکس کړیو چې ایسډز او بیسز وایي څه نن به موږ ډیسکس کوو کنسپټ او کنسپټس اف ایسډ اینڈ بیسز کې ارهینس کنسپټ دی موږ سره فرست اف آل کنسپټ اف ایسډز اینڈ بیسز 1884 के दा प्रेजेंट शुवे दे ए सब्सटेंस which dissociate in aqueous solution to give proton. The proton मतलब da है कि hydrogen ion called acid. Acid څه ته وایي؟ دا به سبسټانس دی چې کله په اوبو کې حل شي نو دا موږ له سره کوي H+ راکوي. د دې مثال دا دی چې HA+ واټر یا دا موږ داسې ډایرکټ هم لیکلی شو چې دلته ولیکو چې واټر یعنی ایسڈ چې واټر کې واچي نو څه به راکوي A به راکوي او څه به راکوي H+ به راکوي. دا موږ سره ایسډ دی دا پروټان دی. نو د ارهینس ساینټیسټ مطابق اوس د دې یو پریکټیکل اگزامپل موږ د دې اگزامپل یې موږ سره شته HCl HNO3 HBr H2 SO4 etc. دا एग्जांपल को موږ څنګه لیکو HCl دا چې کله موږ په اوبو کې حل کړو نو دا موږ سره شي H+ Cl- او دا موږ سره HNO3 دا چې اوبو کې حل کې دا راکې H+ NO3- دا راکې H2SO4 دا موږ له سره کې H2O 2H+ SO4 -2 تاسو وینئ دې کې پروټان دی دې کې پروټان دی دې کې پروټان دی دا پروټان چې موږ له کله دا موږ اوبو کې حل کړو او موږ له پروټان راکړي نو دې ته څه ویلی شي دې ته ایسډز ویلی شي. اوس بیس څه ته وایي دا به موږ په دې به تاسو پوه شوي اوس به موږ بیس وایو. بیس څه ته ویلی شي a substance which dissociate in aqueous solution to give hydroxyl ion نو hydroxyl ion موږ سره کوم دی دا دی نو دې ته وایي بیس. نو دا د ارهینس د ایسډ او بیس باره کې دا کنسپټ و بیس called base. The base example یې کوم دی for example دلته زه اوس ولیکم دې ځای کې چې دا موږ سره دی POH دا موږ اوبو کې واچو نو دا به موږ سره راشي B++ OH- نو د دې اگزامپلز موږ سره څه یو KOH دی KOH چې په اوبو کې واچوي څه راځي پوټاشیم راکوي او هایدروکساید آین راکوي. دارنګې NaOH دی H2O دا موږ له Na++OH- راکوي. نو دا موږ سره هایدروکسیل آین دی چې کله په اوبو کې دا بیسس دا پوټاشیم هایدروکساید او سوډیم هایدروکساید حل شي نو دا به موږ له هایدروکسیل آینز راکوي. نو دې ته ویلی شي بیسس. خو د دې حوالې سره څه کوېسچن وي کمنټ باکس کې تپوس کولی شي او دا کنسپټ موږ سره و د ارهینس د ایسډ او د بیس باره کې. د دې نه پس به موږ د لیوس کنسپټ اف ایسډ اینډ بیسز وایو او بیا موږ سره د برانسټیډ لوري کنسپټ اف ایسډ اینډ بیسز انشاءالله. شکریہ.